السلام علیکم ګرانو مینوالو، ستاسو ورور ستاسو ملګری سرتاج محمد سرتاج یم. امید لرم چې روغ جوړ به او د صحت په جامه کې به د پښتونخوا ټي وي د طرفه تاسو سره مخ یو. په روزمین یوسفزی صاحب را سره موجود دی او د دنه به خواږه ښه شعرونه اورو انشاءالله. نو زه په پروګرام کې یوسفزي صاحب ته په خیرالی وایم. زه ستاسو هم ډېره مننه کوم، ستاسو د اورېدونکو د ټولو چې څومره ستاسو دا پروګرام اوري، ټولو ته دعاګانې، سلامونه، نیکې هیلې، پیرزوینې. خو ټایم ناوخته دی، نو زه به اول یو څو شعره ووایم چې په پښتون هېواد کې ګرځې زلفې کلکې تړه، بارود بادیږي دا خورې زلفې دې اور وانخلي. او که چېرې یو نه شو هم داسې در په در به ګرځو، د انقلاب ناره به چرې زموږ زور وانخلي. او دا اټمي دور دی ورځی لالې خبر کړی زما، که جنگ لځي چې چېرته ډانګ وانخلي، لور وانخلي. او دا اټمي دور دی ورځی لالې خبر کړی زما، که جنگ لځي چې چېرته ډانګ وانخلي، لور وانخلي. او په دواګانو د مور رنګ رو زمین رنګ به ګرځي، هغه رنګ کېږي نه چې څوک دوا د مور وانخلي. او غزل دی چې سپرلی راشي وږمې راشي ښکلا کلي ته راشي، په ډېره موده پس چې مې اشنا کلي ته راشي. سپرلی راشي وږمې راشي ښکلا کلي ته راشي، په ډېره موده پس چې مې اشنا کلي ته راشي. او راځئ ملګرو جمع شئ، دا جنګ په جنګ وباسو، د جنګ ګټلې امن به مو بیا کلي ته راشي. او تپوس ترېنه کومه چې په جام که په کاسس کې زما د وینو تږې چې زما کلي ته راشي. او تپوس ترېنه کومه چې په جام که په کاسس کې زما د وینو تږې چې زما کلي ته راشي. او سپږمۍ د څوارلسمې او لیلا څوارلس کلیزه رڼا کوي رڼا چې په رڼا کلي ته راشي. او دا غیر غماس پرې سوځي روزمینه که پوهېږې، دا غیر غماس پرې سوځي روزمینه که پوهېږې، دا تاله چې په خپله بې وینا کلي ته راشي. د ډېره درد د اسویلې چې مې د خولې ووته، او ټکور د زړونو شو په ساس چې د نغمې ووته. د ډېره درد د اسویلې چې مې د خولې ووته، ټکور د زړونو شو په ساس چې د نغمې ووته. او بیا به دې خاورې له د امن په نوم جنګ نه راوړي، بیا به دې خاورې له د امن په نوم جنګ نه راوړي، که د پښتون هېواد نه دې وارې ژوندی ووته. او بیا به دې خاورې له د امن په نوم جنګ نه راوړي، که د پښتون هېواد نه دې وارې ژوندی ووته. او پړون سالار پسې نور ځان د کمر نور غړوي، پړون سالار پسې نور ځان د کمر نور غړوي، تړلې کډې د روانې قافلې ووته. او تا خو اسخار د مینې وکړلو په تړ مو اوښکو، تا خو اسخار د مینې وکړلو په تړ مو اوښکو، چې ته وتلې زما زړه په تا پسې ووته. او تا خو اسخار د مینې وکړلو په تړ مو اوښکو، چې ته وتلې زما زړه په تا پسې ووته. او چې د ټوک ډوډۍ پسې د خپل وطن ورکېږي افسوس، د ټوک ډوډۍ پسې د خپل وطن ورکېږي افسوس. د مور او په زلکدن کې ستا نوم اغس کاته یې لار ته، په زلکدن کې ستا نوم اغس کاته یې لار ته، راغلی خو کټ زمین د جنازې و. د ډېره درد چې د خولې مې اسویلې ووته، د کور د زړونو شو